السلام علیکم ملګرو تم دا چې دم ګړه براده تاسو ټول روغ جوړ او د سه حج جامع به مو پرتنوي ملګرو یو زلبیا ز احمد زیا زیار د میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل طرف تاسو په درنه حضور کې لو یو نوې او زبردست ویډیو سره حاضر شویم په دې هله چې ویډیو را سره در پای او ګوري او ګټ تری واخلای ملګرو زمنګ نننې ویډیو په دې باره کې دا چې څنګه کولای شو خپل واتس اپ له هکرانو څخه وساتو یعنی کچیرته تاسو په واتس اپ کې یو سیټینګ وکړی او وروسته له دغه سیټینګ څخه تاسو خپل د واتس اپ نمبر او پاسورډ هیکر ته ورکړی نو هغه به په دې ونه توانیږي تر څو تاسو واتس اپ هیک کړي نو ملګرو مخکې لیدي چې ویډیو پیل کړم که تاسو زموږ چینل ته نوی راغلی یاست او تر دا مهاله مو زمونږ میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړي زمونږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر څنګ یې دغه د بل نښان ووهي او آل انتخاب کړئ تر څو زمونږ هر یوه نوې ویډیو تر تاسو پر وخت در ورسي نو راځئ چې ویډیو پیل کړو ملګرو له هر څه نه مخکې به تاسې راسئ واتس اپ ته کله چې تاسې واتس اپ ته راغلئ نو تاسې به دغلته بره په درې ټکو دلته به تاسې کلیک وکړئ بیا به تاسې دلته په سیټینګ کلیک وکړئ وروسته به تاسې په خپل اکاونټ کلیک وکړئ بیا به دلته تاسې ټو سیټ اپ ویریفیکیشن دلته به تاسې کلیک وکړئ بیا به دلته په انیبل کلیک وکړئ د دې وروسته به تاسې دلته خپل د خوښې شپږ عدده کوډ ورکړئ مثلا زه ورکوم یو دوه درې څلور پنځه شپږ بیا به همدغه کوډ ورکړئ یو دوه نو بخی دوه درې څلور پنځه شپږ بیا به دلته تاسې خپل ایمیل ورکړئ زه اوس خپل ایمیل ورکوم تاسې به هم همدغه سه خپل چې هر یو ایمیل وي دلته به ورکړي بیا به تاسې له دې څخه وروسته په نیکسټ کلیک وکړئ دلته به هم تاسې هغه ایمیل کاپی کړئ البته ما کټ کړ وبخښئ ملګرو همدغلته به دغه ایمیل بیا پیسټ کړئ بیا به دلته تاسې په سیف کلیک وکړئ نو ملګرو کله چې تاسې دلته په ډن کلیک وکړئ نو ستاسې سیټینګ به په مکمله توګه خلاص شي نو ملګرو زمونږ سیټینګ په مکمله توګه خلاص شو اوس چې تاسې خپل د واتس اپ پاسورډ او نمبر هیکر ته ورکړئ نو هغه به وروسته له ډېرو خواریو به پرې وکړي خو ستاسې واتس اپ به هیک نه کړي ملګرو که چیرته تاسې دغه اکاونټ یا سیټینګ بیرته له منځه وړئ نو دغلته به تاسې په ډیسیبل کلیک وکړئ نو ستاسې دغه کوډ هر څه به بیرته له منځه یوړل شي ملګرو دا وه زمونږ نننۍ ویډیو که چیرته مو خوښه شوي نو لایک او له ملګرو سره شیر کړئ تر بیا چې زه احمد زیا زیار یو ځل بیا د میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل له طرفه ستاسې په درنه حضور کې حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم شو اوس چې تاسې خپل د واتس اپ پاسورډ او نمبر هیکر ته ورکړي نو هغه به وروسته له ډېرو خواریو به پرې وکړي خو ستاسې واتس اپ به هیک نه کړي ملګرو که چیرته تاسې دغه اکاونټ یا سیټینګ بیرته له منځه وړئ نو دغلته به تاسې په ډیسیبل کلیک وکړئ نو ستاسې دغه کوډ هر څه به بیرته له منځه یوړل شي ملګرو دا وه زمونږ نننۍ ویډیو که چیرته مو خوښه شوي نو لایک او له ملګرو سره شیر کړئ تر بیا چې زه احمد زیا زیار یو ځل بیا د میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل له طرفه ستاسې په درنه حضور کې حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم